अस्सलाम वालेकुम मुंग चिदे द लोकल गवर्नमेंट साइड ना मुंग सवाद की दा कैंप्स लगवली दी नु मुंग बदी की चिदे माशुमान रजिस्टर को नु तासु बहराए मेहरबानी खपल माशुमान पखपल नियरेस्ट विलेज कौंसिल या नेबरहुड कौंसिल की दखपल सेक्रेटरी सरा रजिस्टर्ड कई ددی ماشومان عمر د 18 ایئرز نه کم پکا دی چې کم هم د 18 ایئرز نه کم ماشومان دی چې د چا شناختی کارت نه دی جوړ شوی نه دا د اغه ټولو ماشومانو رجسٹریشن دی او کم ماشومان چې دا رجسٹر شي یا کم پات شي ته بس مسله کم چې ماشومان چې پات شي نو هغه به د نادرا سیستم کې چې دی نو په هغه سیار ویس سیستم کې را نه شي نو هغه به بیا زی او په خپل بزان رجسٹر کیند دا غینه خدا دا چې دا اوس یو کمپین روان دی نو په دې کمپین کې باغ ایزیلی رجسٹرډ شي او غوی ته به برث سرٹیفیکټس ایشو شي بلدم وای چې کم دې ته به فیمیل لزی یا میل لزی کم دې کې ضرورت ده چاله دې کې ټیمز کې چې دی نو په دې کې دوه قسمه کسان راځي زمونږ سره د لوکل گورنمنٹ د طرفه چې هغه کې فیمیل ټیم هم دی او میل ټیم هم دی د فیمیل ټیم د پاره د فیمیل خلکو د پاره په کمیونټي کې فیمیل ټیم راځي نو ال تر اتلی شي او میل چې دی نو هغه میل ټیم تر اتلی شي حجره کې هم دا کیمپ لګي او کور کې هم دا کیمپ لګي بل دا و چې دا کوم ناري نازنه نه راځي نو د پاره سپکر جره سره هغه ډاکومنټ یا سپکر جره ورته دی ته پکا دی چې د ځان سره د خپل ماشوم د ټیکو کارت راوړي ک فارم بي جوړي فارم بي دی راوړي یا کس د دوی سره د سکول ډیټا اف برث نو هغه د سکول ډیټا اف برث راوړي او د مور او پلار سی ان ای سی دی کی مست تا چې هغه راوړي شي اخیری سوال چې دا د کم د پروګرام سره کم ټیم پر جری دا پروګرام خو پټول کې پی کې کې روان دی او دا پروګرام به دا غو وخت پورې جاری چې کم کله پوری د کم د کې پی کې یو یو ماشوم دی هغه رجسٹرډ شي څنګه چې مونږ ته د لوی ته سی ان ای سی جوړه دا دغه شان دی ماشومان ته به برت سرټیفیکټس جوړ شي هغه به دی سکولونو کې چې داخليږي پاغه کې به په کار راځي که سبا د صحت کارت مسله شي نو د مور او پلار کې صحت کارت جوړ وي نو ماشوم ته به ال علاج کیږي چې د دوی سر برت سرټیفیکټ وي که ماشوم بهر ملک ته ځي نو دا برت سرٹیفیکیٹ دا ډیر زیات په کار راځي د دینه علاوه چې دلته چرته داسې لیګل د ماشوم چې کم حقوق دي هغه چې ماشوم ته ملاویږي نو پاغه کې دا برت سرٹیفیکیٹ ډیر اهم دي زه خو جی یو میسج ورکول غواړم خپل راجاباد غازی بابا ور سره زمرو دکان او خو شاسونه چې سیمې دي محمد ګل شه دریا د ټولو خلکو ته زده ریکوست کوم چې مهرباني وکړئ تاسو راشي دلته خپل د ماشومانو رجسٹریشن وکړئ زما په ځای کې یعنی دا رجسٹریشن دا کمپین سٹارټ دی او تاسو راشي او دا کمپین وکړئ نو دې کې بس تاسو هم فائدې او تاسو د ماشومانو هم فائدې د لوکل ګورنمنټ او خیبر پښتونخوا د حکومت نه دا ډور ټو ډور کمپین چې دی په ډیسټریکټ سواد کې د ډاکټر سردار محمود صاحب په سربراهۍ کې سٹارټ شوی دی 214 ویلیج کونسل او 67 یونین کونسل په وو تحصیلو کې دا سٹارټ دی زمونږ چې کوم هدف ته ماشاءالله پای کې مونږ 70% پوره کړی دی زه د خپل سواد خلکو ته دا ویم چې تاسو مهرباني وکړئ د مور د غیږی نواله د 13 کالو پورې د ماشومانو رجسٹریشن وکړئ ځکه چې مونږ ته دا هدف حاصل شي او زمونږ د بچو چې کوم بنیادی حقوق او فرایض دي چې هغه د غونه استفاده حاصل کړي زه د کونسل ملک آباد ون سیکرټری ما زما سره زما بل بھائی شیر علی خان صاحب څنګه په تفصیل سره مختصر خبرې هم وکړې وضاحت هم وکړو زمونږ د ماشومانو رجسٹریشن زمونږ د پاره ډېر اهم دی په کاردار دا کم دل لګي دی پیر جذبات سے ځای کې لګي سبا نو ان شاء الله مونږ د محمد ګل شهید شهید په مدارم وکیل سے ځای کې کم لګاو زمونږ د ټولو ماشومانو په دې سر پدې کې دا چې مونږ خپل رجسٹریشن وکړو بر وخت دا فری هم دی د مستقبل لپاره خبر هم ده